سكولنا موجود ورودنا موجود وكالجنا موجود سدس مواد زمون سروچ هغه زمون تیارو امون د پاکستان سره لا حکومت چې بالکل مونږ د ریاست سره چلیګو بالکل دا یو خپ پروګرام دی معاہده زمون سره شوی دا در دې درې ریاستونو سره معاہده دا شوی دا چې پدې کې با ټیکس دا با نه لګي اوس هغه جداګانه حیثیت چې کم دیو د پاټا د پاره کو هغه کې زمون دا پاټا راوسته نو په کار دا چې اول خو پدې کې څومره سیاسي ګوندونه دي چې هغه خپل دلچسپي کې زکه ظاهر کی چې دلته موجود دي دلته د ووټ لپاره هر سړی سار غرمه ماخام منډي وي د سړی کور تی نه خطا کیږي د سړی ور تی نه خطا کیږي دکان تی نه خطا کیږي خو چې کله داسې خبر راشي نو بیا څوک په پېښور کې ناستي څوک په اسلام آباد کې ناستي او کارونه هم ډېر زیات دي دا مسله یوازې د تاجر نه ده دا زه ښه کلیئر کټ ویم دا د دې ټولو خلکو ده زه درته صفا خبره کوم که داسې ته مونږ مخې ته ونه درېدو را روان وخت کې به د کوره سړی راوځي او ورکه بو ته سړی ولاړی چې اول مال سره کنو بیا ته بازار ته وځو څه ځاله روزګار کوه مونږ دلته سیلابونو ځپلی مونږ دلته زلزلو ځپلی مونږ اپریشن ځپلی مونږ لاکډاون ځپلی مونږ د کرونا په مت کې دکانونه تاجران تباو برباد شوی دي مونږ سره پاتې څه دي مونږ سره دي څه ته سهولیات یاد یو ضرورت ضروریات یادوم زه خو د بنیادي ضروریاتو د لاسه تا در په در خاورې په سر کړی یم لهذا د دې لپاره ټول ولس ته دا پکار دي چې هغه په دې کې خپله دلچسپي واخلي دا مسله یوازې د تاجر نه چې کنه دې به تاجر راوځي دې به یو پارټي مخصوص راوځي او هغه په دې کې دا غې د پاره आवाज اوچتای لهذا دا پکار دا ده چې د دې لپاره هر ګوند والا خلک راوځي دا نظر ته دا صفا خبره کو خلک وایي یاره داسې پروګرام دی زمونږ سره ظلم په هره طریقه شروع دی زمونږ دا نیر تلی دی د کوم وخت نه زمونږ سره د دې یو معاهده شوې وه د دې په مت کې مونږ ته څه میلاوېږي دا خو ښکاره خبره ده دا خو بې ماته د سمې ځمکې اوبه خورې وکړې د سمې ځمکې خو دې پرې آبادې کړې خو ماته تې هغه بنیادي کوم د دې نه چې هغه ریالټي ده ماته هغه هم نه میلاوېږي زه تا د هغې نه محرومه کړې یم د ګیس په مت کې تا په ما پسې د څلوېښتو روپو په ځای باندې تا په ما پسې پنځه سوه روپۍ رنټ د هغې سیوا کړو زه په هغې کې هم خاموشه پاتې یم نو دا خبرې دي دا خو په کار دا ده چې تاسو ټول خره دې نه واقف یې د دې نه هر وګړی واقف دی مونږ دا نه وایو دا ملک زمونږ دی دا ریاست زمونږ دی دا ادارې زمونږ دي دا محکمې زمونږ دي خو په کار دا ده چې اول زمونږ حالاتو ته وګوري چې مونږ د دې جوګیو چې مونږ چاله څه ورکړو زه خو په خپله یتیم یسیر یم زه خو په خپله په تمبو کې اوسېږم نو تاله د تمبو نه څه درکړم د دې دپاره دا عمل جوړول غواړي مونږ خو لس ضلې دي او په لسو ضلو کې مونږ په دوو ضلو کې میټینګونه وکړو دا باقي اتو به هم کوو خو د دې پلیټفارم نه زه دا یو پیغام ورکوم ټولو سیاسي ګوندونو ته چې په دې کې تاسو د تاجر برادرۍ سره بالکل خشانه بشانه او کلک ودرېږئ چې کم ځای کې هم پروګرامي په کار دا ده چې هغه که په سوات کې چې په سوات کې هم دغه سیاسي ګوندونه د هغوی سره یو ځای ولاړي که په بونیر کې چې په بونیر کې مو سره ولاړي هغه نهه ضلو کې وشو نو اخرنۍ میټینګ به مونږ ځکه چې دا ګیټ وے ده بیا به مونږ په ملکن ډیویژن کې کوو او ان شاء الله تعالی دا به ورته ښایو چې مونږ دلته په ملکن ډیویژن کې هیڅ قسمه ټیکس ته تیار نه یو چې د سو پوری زما حالات بهتر شوی نه زه په استیبل شوی نه یم زما سیاحت دا د ګرمۍ میاشتې شروع کیږي چې کله زما سیزن شروع شي چې کله دې ته د سیر او تفریح لپاره خلک راځي دلته یو داسې ماحول جوړ کړی شي چې هغه سیلانیان بجای ردی چې هغه زما سوات ته راشي کومراټ ته راشي ما ته دلته څه پرېږدي هغه خلک لاړ شي او په ممري کې او په کم کمزې کې هغه پیسې لکه خرج کې او هغه خلکو ته دې پایده ورسي نو دا خبره یوازې د تاجر نه ده دا ښه ښکاره خبره ده باقي تاسو دا بله ایشو پکې راوچته کړه خو په دې به نور هم مشران ناست دي هغه به خبرې کوي ان شاء الله ډېرې په تفصیل سره به وکړي.